مليدن کو یو زل بیا هم خرغلس ډاکټر صاحب تاسو مهرباني وکړئ زما د پښتنه ځواب ک پلند جملو دي د څو برخلي یو امکت دولتي ساختار بنیادی اصلاح وکړ دا اداره یو زور پوستین غونډه او رس پورس زرسوی او منسکی زین دسی تغییرات آغلی دی باندی پا مشوری او یادنه نه چی پوستینی بتر کرده نو مکتا دا پا کردی چی واضی او فیصله او کو سرقم حکومتم پا کرده سرقم اداره باید راسی دوم اصلاحات قوانین دی چی اموک زین قوانینو که مخصوصا اداره برخی که او سرانولوی برخی که باید تغییرات راسی زکه داد پخوا نمونی دی چه اوسانی حالاتو که او اساسی قانون سر ستون زیلری دریم دی افراد تاکل دی چه اغا افراد چه واقعا کفایت تو لری او کار دی کار اهل تا اوز پارلسی دا دای طریقه دا بلی خوانه زین شایان دی چه اداری فساد پا مقابل که باید واضح گامونه واخستل سی او دی برخی که رئیس زین فیصلی کردی دی مثال پا توگا زاخیلوال سب نه گوخته نکردی چه باید تجملی مصرفونه پا اساسی توگا لکسی او دوی لاوز کرده چه شاید پودو دی سل 350 میلیون دلار دوی کرسی دا تجملی مصرف بانده کمخت رو دا پیسی به چی رو لگیگی دی وطن دی اولادو دی روزنه دی پارا ترسی ظرفیت او چندسی دی پا همده توگا ادایت ورکل سوه چه دی یوزر و اوز سوه ام انتصابی او ام انتخابی افراد و شتمن پا واضح توگا باید آما اختیار که کی خودل سی دا باید نشر سی او پا این حال که باید داو خودل سی چه منبع دی دوی پیسو چده او لبل خوانه افغانستان 15 مرحله دی حکومت داری لري کله ولسوالی خاروالی ولایت او مرکز ترچه دی 15 مرحله سم انسجام یو بل سره ونسی او په یو لاس مګران نسو نو دغلته د ځینو عمده تغییراتو بنیاد ایښودل سوی او په دې باندې تصامیم روان دي چې څنګه وکړی سو د مثال په توګه په ښاروالیو کې د کابل په ښاروالیو کې او هیله ده چې په شپږو نورو ښاروالیو کې هغسې بنیادي تغییرات راسي چې د مراجعینو د وطنوالو کار او ژوند کې رښتیا تغییرات راسي ډاکټر صاحب د کابل په کانفرانس کې به د سولې د ملي مشورتي جرګې چې یو ډېره مهمه نقطه ده د پریکړو ته او په ځانګړي ډول د زندانیانو او د تور لیست په اړه به دغه پریکړې څه ارزښت ورکړل شي که نه کومې پاتې چې په ملي مشورتي جرګه کې په لنډ ډول صاحب معلوم در دې ته ارزښت ورکړل کېږي تور لیست تعقیب غواړي د ملګرو ملتو د امنیت شورا ته د ملګرو ملتو سرمنشي به دلته وي رئیس صاحب سره به خاص لیدنه ولري او په عین حال کې نو دا ځینې کارونه تعقیبي دي اما اصلي خبره دا ده چې لکه چې زاخیلوال صاحب مخکې ورته اشاره وکړله موږ او دنیا اوس په یو نظر بله او د دې ملاتړ په کار ده چې هغه ملي پروسه چې منځته راغلي پیالي سي او په تعقیب کې راسي او موږ وکړی عمل کې وکړو خلک خبرې معلوم در سړی ته امید ورکوي اما هغه شی چې رښتیا فضا ته تغییر ورکوي عمل ده او دا هیله ده چې په عمل کې دا تغییرات راسي تر ان شاء الله تاسو د عمل نه ډاډمن یاستئ ډاکټر صاحب راځو د ته چې د کابل کانفرنس په د افغانستان په ځانګړې د سیمې او نړیوالې ټولنې په وړاندې کوم نوي مسؤلیتونه او صلاحیتونه به ږدي او د کومو بدلونونو شروع نقطه به د کابل د کانفرنس نه وسي اصلی بدلون موږ خپل منځ کې ده ځکه نن موږ باید ولس ته منطقې ته او دنیا ته دا وښیو چې موږ د دې اراده لرو چې همغه رقم چې یو پیاوړی ملت یو یو پیاوړی دولت به یو په دې چوکاټ کې د بین المللي مرستو له نظر نه موږ مطلق ډاډ لرو د رئیس صاحب سفر په امریکې کې هغسې یو تعدابی کیښود چې هیله ده د درس او څلوېښت
تو کالو نتایجو لري دی کې دنیا موږ سره درېدلې چې افغانستان باید ثبات او رفاه ته ورسېږي. منطقې له نظر نه منطقه په تغییر کې ده. موږ باید منطقې ته دا ثابته کړو چې داسې یو افغانستان د زیږېدلو په حال کې ده، یو نوی افغانستان چې دوی به له هغه نه ګټه اخلي او که دوی وغواړي چې موږ ته زیان ورسوي د دې توان به نه لري. دغه یې موږ پیغامونه دي، ځکه د کابل د کنفرانس ځانګړیتوب په دې کې ده چې افغاني اراده د افغانستان د ادارې دپاره، د افغانستان د ساتنې دپاره او افغانستان ته د قرباني ورکولو دپاره به ټولو ته ثابته سي. دا زه فکر کوم چې موږ وطن کې نن یو بېجایه مایوسي ده که د مادي له نظر نه وګورئ، د اقتصادي له نظر نه پول بهتر دي، یو اکثریت په ځوان کې یو تغییر راغلی، اما د روحي له نظر نه موږ نن ځینې تشویشونه لرو. د دغه تشویشونو د تغییر مرحله دا ده چې خلک د افغانستان وګوري چې د دنیا ټول مشران راضي او په یو غږ او په یو آواز ای موږ د طرحو ملاتړ کوي او دا اطمینان راکوي چې نه د دوه کالو دپاره بلکې یوه پوښتنه چې هم زاخیلوال صاحب نه لرم او وروستۍ پوښتنه به یو هم د ډاکټر صاحب نه. ډاکټر صاحب، ستاسې کومې طرحې به چې د کابل کانفرنس ته وړاندې کوئ، دا به د نظامي رقابتونو پر ځای باندې اقتصادي رقابتونو ته لاره هواره کړي که نه؟ موږ نه غواړو چې اقتصادي افغانستان ته د رقابت د اقتصادي رقابتو ځای وګورو. موږ افغانستان ته د آسیا څلور لارې پیس کړو. موږ بېله موږ نه آسیا نن په حرکت کې ده، لکه چې اروپا په نولسمې پېړۍ کې وه یا امریکا په شلمې پېړۍ کې. دغه نوې آسیا کې موږ مرکزي حیثیت لرو او نن موږ هغه معدني منابع لرو چې ټول دنیا ورته ضرورت لري. نو له دې نظر نه موږ غواړو چې د منطقې او د دنیا د اقتصادي همکاریو مرکز وګرځو، نه د رقابتو، ځکه چې رقابتونه موږ په ګټه نه دي. موږ باید هغه رقم انسجام راوړو چې د رقابتونو په جای د خلکو همکاری راوړو او که دام وکړی سو موږ د وګړو موږ د ولس په ځوان کې به انشاءالله تعالی هغه تغییرات راغتي. مننه کوم، سلامت صاحب. زاخیلوال صاحب، که تاسې راته ځواب راکړئ، ما رقابتونه وویلې او ډاکټر صاحب هغه د تفاهم او د دغې په ارتباط باندې اقتصادي رقابتونه ونه منل، ستاسې له نظره دغه کومې طرحې به چې د کابل کانفرنس ته وړاندې کېږي، کابل نړیوال کانفرنس ته، دا به وکولی شي چې د فوځي رقابت یا د فوځي دغه مهال چې په هېواد کې روان دی د دغې جای اقتصادي د فکر کوم چې ډاکټر صاحب ځواب وویل، خو به زه مشخص مثال درته ووایم. ما په شروع د خبرو کې ځینو پروژو نوم واخیسته تاسې. موږ ډېر زیات فشار په خپلو د برنامو کې په اساسي زیربنایي پروژو باندې اچولی. مثلا ما د هرات کابل لویه لاره چې د مرکزي افغانستان نه به تیریږي، دا یوازې د افغانستان لار نه ده، دا د ایران هم ده، دا د پاکستان هم ده. ما تاسې ته د اوسپنې پټلۍ وویل چې مزار به د هرات سره د شیرخان بندر سره د جلال آباد سره په راتلونکو څلورو کلو کې وصل کړي، دا د تاجکستان هم ده، دا د ازبکستان هم ده، دا د ترکمنستان هم ده، دا د ایران هم ده، دا د پاکستان هم ده. دا یوازې نه چې د پاکستان او د ایران او د دې هېوادونو د ترانزیت لپاره ده، دا هېوادونه زموږ د عمو موادو سره نخلوي. یعنی تاسې زاخیلوال صاحب مطمئن استئ چې د نظامي رقابتونو ځای به اقتصادي همکاري ونیسي په دغه کانفرنس په پایلو کې؟ دا به ډېره البته لویه دعوه اوسي چې دغه یو کانفرنس دی د دوی منفي رقابتونه پر مثبتو رقابتونو، مګر زه متيقن یم چې موږ په عملي شکل باندې په یوه پروژه کې که موږ د اوسپنې پتلۍ یوازې د اوسپنې پټلۍ موږ تطبیق کړی شو په دا کم شکل چې متيقن موږ تطبیق کړو، نه یوازې دا چې په افغانستان کې بلکې دغه ګاونډیو هېوادونو کې خصوصا مرکزي آسیا او پاکستان کې
یو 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 اقتصادی خوځخ را رامنځته کوي صحیح چې دوی د یوې پروژې نتیجه ولیده په سلونو نورې دغسې منطقوي پروژې دي چې تړیل د افغانستان پورې دي تطبیق یې په افغانستان کې کیږي مګر مثبتې اغیزې دې هیوادونو ته ځي نو هغه وخت دی چې د دوی منفي رقابتونه د ګاونډیو چې لري به دا به په اقتصادي همکاریو بدل شي او موږ هم څه شی غواړو همدا غواړو چې افغانستان دې د ګاونډیو د مثبتو اقتصادي همکاریو ډګر وګرځي ډیره زیاته مننه کوم سلامت اوسئ قدرمنو لیدونکو تاسې همدغه مهال په ژوندۍ بڼه د شمشاد ټلویزیون نه زموږ بحث ولیده چې په دغه بحث کې د هیواد او نړۍ تکړه سیاسي شخصیت او د کابل د نړیوال کانفرانس د چارو مشورتي مسؤول ښاغلی ډاکټر اشرف غنی احمدزی صاحب را سره مېلمه وتنه مننه کوم کور مو ودان سلامت اوسئ او همدارنګه د مالی وزیر او د کابل د نړیوال کانفرانس مرستیال حضرت عمر زاخیلوال صاحب تاسو ډیر مننه سلامت قدرمن لیدونکو له تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم سلامت اوسئ چې تر پایه مو بحث له مو سره تعقیب کړ تر بل بحث شې سیدی او زل بیا ستاسو درنه خدمت راځم تاسو په لیو بخون کې سپارم خوشاله شئ اخیلوال صاحب